الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قرآن كريم چې د کوم تفسیر منګه او تاسو شروع کوو نو اولا د رب العالمین دا سوال کوو چې الله د خپل کتاب د تفسیر توفیق زمونږ او ستاسو په نصیب کې او الله سبحانه و تعالی نا ډیر په عجز او په اخلاص باندې دا سوال کوو چې رب العالمین دا کتاب زمون د هدایت او د خیر یو ذریعہ وګرځي او رب العالمین دا زمن د پاره حجت وګرځي چې سبام په قیامت کې شفاعت وکي او الله په موږ باندې حجت مګرځي چې سبا قیامت کې د الله دی کتاب رانی ولی او جهنم ته مغرځي رب دې موږ د داسې حالاتو نه وساتي. ورونو ډېر زیات اعمال به وي او ډېر کارونه به وي خو په ټولو عملونو کې او په ټولو کارونو کې د رب العالمین د کتاب او د کې وخت لګول د سه د خیر او د برکت بل سبب دا نه معلومیږي. د خیر او د برکت سبب هغه د رب العالمین د مقدس کتاب دی چې قران کریم دی. اغه خلق چې اغه ډیر بی دین او د الله کتاب په غیبان دي اثر نه دی کړی نو سبا دغه د رب العالمین کتاب په دې خلقو گواہی کوي او پیغمبر علی السلام په قیامت کې وایي یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا. رب العالمین زما قوم الله دا کتاب بد عمل پرېخه او الله عمل په نو کړي کچیر ته منګ ورونو د الله دی کتاب لا صحیح غاړه ورکړه او د رب دا کتاب هم یاد کو او په دې باندې موږ عمل وکړو نو تاسو په الله یقین وکړئ چې الله به موږ باندې دونه رحمتونه وکړي چې د الله په رحمتونو کې به موږ پټ شو بیا خو که موږ د الله دی کتاب خدمت ونه کړو او د رب کتاب هم یاد نه کړو او موږ د قران کریم
نه وقت ورنه که نو د دې یره په کار ده چې داسې نه چې زمونږ ایمانونو کې فرق رانه شي. قرآن کریم کې رب العالمین وایي په بې ای حدیث بعده یؤمنون، چې کله خلق په قرآن باندې ایماندار نه شو نو بل به داسې کومه خبره ای چې په هغې د انسان ایمان برابر شي. موږ به د الله کتاب ویو، د رب په کتاب به ایمان برابرو، د رب العالمین په قرآن باندې به موږ خپل ځانونه برابرو. موږ کې به کمی قرآن چې واورو نو موږ به دا خپل کمت پوره کوو په انشاءالله. زموږ به نقصانونه ای نو چې کله د الله کتاب واورو نو موږ به کوشش کوو چې دا نقصان د ځان نه لرې کړو. موږ به قرآن کریم اورو، د اورېدلو سره سره د الله د کتاب به مخکې نور مخلوق ته دعوت ورکوو. نو چې کله دا سوچونه زموږ راشي نو بیا به سبا قرآن موږ له د الله په نیز باندې حجتي، او موږ له به قرآن کریم د رب العالمین په نیز باندې سفارش او شفاعت کوي. د قرآن کریم د شروع نه مخکې یو څو اصول او یو څو مهمې خبرې دي چې د هغې زده کړه دا په هر طالب العلم او په هر زده کوونکي د قرآن باندې دا لازم ده. ځکه کله چې یو سړی یو کار شروع کوي نو د هغې مخکې څه مقدمات دي، نو هغه مقدمی هغه به موږ او تاسې انشاءالله بیان کو. او دا عربی کې یو مشهوره قاعده ده چې کوم شی لازمی معرفت د هغې نو د هغې مقدمه هم د لازمی چې سړی وپیژني. یو خبره د ټولو نه اول موږ دا ذکر کوو انشاء الله د قرآن کریم فضائل. دویمه مسله د الله د کتاب د قرآن کریم نمونه، او بیا ترتیبا د قرآن کریم د سورو متعلق څه مسائل، د الله د کتاب آداب، د رب العالمین د کتاب د تفسیر طریقې، د قرآن کریم مکی او مدنی سورتونه، د قرآن کریم د فهم طرق، وحی پیجاندل چې وحی څه ته وایي. په دې ترتیب انشاءالله یو څو مقدمات مون ذکر کوو د الله په مدد باندې. دا ولنۍ خبره چې هغې ته د قرآن کریم فضائل ویل کیږي. فضائل په فضیلت عربی کې غوروالی ته ویل کیږي، یعنی هغه خصلتونه چې هغه دلالت کوي په غوروالی د قرآن کریم باندې. زه به دونه ویمه که د قرآن کریم بل یو فضیلت موږ بیان نکو او فقط صرف دا یوه خبره وکو نو دا به الحمدلله موږ او تاسې له یو لوی درسي. هغه دا دی چې قرآن کریم دا د الله کتاب دی، او رب العالمین ډیر عزتمن ذات دی. نو چې څوک عزتمن دی نو دا هغه کتاب هم ډیر عزتمن دی.
بس دا د قران لوی تعارف دی او دا د قران لوی عزت دی چې قران زکه عزت مند دی چې دا د الله کتاب دی بس او کلام الملوک ملوک و کلام الناس د بادشاهانو خبري دا د خلکو د خبرو بادشاهاني ولی دی کتاب ته کینی دی قرآن ته ولی کینی زما د الله کتاب دی زه الله پیدا کړی یم د الله په ځمکه ګرځم د الله د اسمان لاندې ګرځم الله مال ژوند را کړی دی رب العالمین مال رزق را کوي الله ما هر ټیم ینی نو چې کله دا ټولې معاملات نو دا زما د الله د هدایت کتاب دی چې ما ته رالیږلی دی نو زه ځکه د الله کتاب ته کینم دویم دا دی چې د انسان په دې بدن کې دوه شیونه دي ورونو یو د انسان دا ظاهري ډانچه ده چې دا عبارت دی د اړوکو د غوښې د پلې او د وینې د دې څیزونو نه لکه څرنګه چې ته د بدن له اوبه ورنه کې خوراک له ورنه کې دا بدن تنه خرابیږي د دې بدن نشو نما او ترقی دا نه کیږي نو دغه شان د بدن کې یو دویم قیمتي شی دی چې هغه ته روح ویل کیږي د دې روح غذا او خوراک دا د رب العالمین دین دی دا قران کریم دی کچیرته دا قران مونږ ونه وو نو زمونږ نه روحونه خرابیږي امام احمد ابن حنبل سے بویلی وای دا انسان چې دین ته څونه محتاج دی نو دا انسان ډوډۍ او اوبو ته دونه نه دی محتاج د دې وجه دا ده چې ورځ کې یو ځل دوه خوراک وکي نو د دې انسان گزاره پی کیږي خدای انسان چې څومره ساګانې اخلي نو دا د قمر د الله دین ته محتاج دی من به د الله دین ته ځان محتاج ګڼو د الله دین څه دی قران کریم دی دریم د انسان دوه قسمه زندگی ده یو زندگی د دنیا ده دویمه زندگی د اخرت ده د دنیا زندگی دا په مال دولت بچو زمکه خوراک کاروبار په دې برابرېږي خو د اخرت زندگی دا د الله په دین باندې برابرېږي د الله دین څه شی دی هغه د الله کتاب دی د الله دین څه شی دی هغه د جناب محمد صلی الله علیه وسلم احادیث دی کله چې د رب العالمین او د نبی علیه السلام احادیث دا په صحیح طریقې سره یاد کی عمل پی وکی رب العالمین د دې انسان اخرت جوړی نو موږ د دنیا جوړولو ته محتاج یو د اخرت جوړولو ته محتاج یو د اخرت زمون چې جوړیږي دا به د الله په کتاب باندې جوړیږي دا د قران دریم فضیلت دی څلورم په دې دنیا کې منګه باندې د الله حق مشتا د پلار حقم دی د مور حقم دی د خاون حقم په خزه شته دی
د خزم په خاون حق شته، د گاونډي حقونه هم دي. د دنیا کې د غریب سړی حق هم شته، د مالدار هم شته. دی دا حقونه به مونږ ته څوک خي؟ هر سړی وایي چې زه صحیح حق ښودونکی یم. نه، ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها. الله حکم کړی دی چې امانتونه خلکو له ورکوي. د الله حکم په قرآن کې دی. نو مونږ به د الله کتاب یاد کو چې مونږ او تاسې حقوق وپیژنو. دا خبره غلطه ده، لکه څنګه چې بعضې خلک وایي چې قرآن او حدیث کې د مخلوق حقونه نشته. دی د حقونو د پیژانګلو کتاب هغه د رب العالمین کتاب دی. که چیرته په قرآن او په حدیث باندې یو انسان حقونه ونه پیژني، نو دا انسان حقونه نشي پیژندلی. نو څلورم سبب یا پنځم هغه دا دی چې د قرآن فضیلت دا دی چې فيه معرفة الحقوق. دې کې د حقونو پیژندل دي. بل سبب، قرآن کریم عزتمن کتاب دی. ولی قرآن کریم کې د عزت اسباب الله ذکر کړی دي. بس کدا سبب چا یاد که الله به عزت ورکی، کدا صفت چا ځان کې راوست رب العالمین به کامیاب کی. لکه د دې یو مثال، الله وای مونځ وکه بې حیایي نه به خلاص شي. ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. دا څونه د عزت سبب دی. د زړه سکون او اطمینان دې نشته. دی قرآن کریم وای الا بذکر الله تطمئن القلوب. د الله ذکر قرآن کریم وای و الله به د زړه اطمینان دغه کی. ځان کې تقوا پیدا کا، مونځ وکا، زکات ورکا، آسماني کتابونو باندې ایمان راوړه، قیامت ومنه. الله وای اولئک علی هدى من ربهم و اولئک هم المفلحون. الله به کامیاب کی. نو قرآن کریم کې طریقې دي د معرفت، د عزت او د کرامت. بل فائده دا ده چې قرآن کریم سبب من اسباب التقرب الى الله. د دې په وجه به الله ته نږدې کېږي. دا داسې عجیب کتاب دی. نو د رب العالمین بهترین کتاب، مقدس کتاب، هغه د الله کتاب دی. نو دې وجه نه مونږ او تاسې به د قرآن کریم وینا هم کوو، عمل به هم پرې کوو، دعوت به هم کوو. رازی د احادیث او د نبی علیہ السلام نه د قران کریم فضائل. یو حدیث ده د انس رضی الله تعالی عنہ، فضائل القران الکریم من الاحادیث النبویہ صلی الله علیه وسلم. نبی علیہ السلام وی دنیا کې د رب العالمین څه خاص اهل دی او د الله خاص دوستان دي. صحابه وی یا رسول الله، د الله خاص دوستان څوک دي؟
نو محمد رسول الله علیہ السلام و توئی د قرآن اهل داد الله خاص اهل دے، د قرآن طالبان داد الله خاص اهل دے. سلف بویلی وای دا ډیر مینه پیدا کوونکی حدیث دے د قرآن سره. کم انسان چې قرآن تکینی بس داد الله خاص و دوستانو کې دے. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ او د امام شافعی رحمہ اللہ د هغه قول امام نووی المجموع د مهذب شرح کې لیکلی دی مقدمه کې، وای که د قرآن طالبان او علما د الله ولیان شي بے ځمکه کې د الله دوستان نشته دی. بس که څوک دا غواړي چې زه د الله ولیاش که شما، یاره وای پلانې ولی دی، وای ولی څه ته وای؟ ولی هغه خلک دی چې هغه د الله د کتاب یا طالبی یا عالمی، دا ولیا د الله دی. د حدیث کې راځي کم خلک چې هغه د الله خاص اهل دی نو هغه هغه خلق دی چې هغه د قرآن والا دی. الله دې موږ او تاسې په دې ټول باندې وتلي. موږ خو ډېر کمزور یو، خو الله ستا عزتمن کتاب مخې ته پروت دی. الله په دې کتاب باندې خلق الله ستا اهل ګرځي. یا الله من احل الله، الله احل القران واحل الله، الله من وغرسه. دادا نصر رضی اللہ عنہ روایت دے. دویم حدیث امام ترمذی سے راوڑے دے. اب امام ترمذی وی سند حسن دے، ابو نعیم حلیہ کی دا روایت راوڑے دے، امام دارمی دا روایت راوڑے سنن دارمی کی، امام منذرم الترغیب و ترحیب کی دا روایت راوڑے دے. حدیث دا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ دے. چا روایت دے؟ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ. او دیتا حدیث قدسی ویلے کی گی، سنو متویلے کی گی حدیث قدسی. حدیث قدسی اغا حدیث توائی چپا اغی حدیث کی پیغمبر علیہ السلام ویلی چھ اللہ دا سوائی. قال اللہ تعالی یا یقول اللہ تعالی، دیتا حدیث قدسی وی، قدس پاکوالی تا وی، یعنی دا دا پاک ذات خبری دی. روایت دا چا دے؟ دا ابو سعید خدری. او حدیث چا دے؟ دیتا حدیث قدسی وی. حدیث کم دے؟ نبی علیہ السلام وی ویقول اللہ تبارک و تعالی، اللہ رب العالمین وی دی دی سی وی دی دی. اغا سوک چا قرآن کریم مشغول کی و ذکری، او زما ذکر یاد، ذکر نمراد اللہ یاداش دے، او یاد ذکر نمراد دغه قرآن دے. قرآن تم اللہ ذکر ویلے، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. یو سڑے پا قرآن مشغول شو، او بل سڑے دعاگانی کئی، یا اللہ زما دا کار وکی، دامی وکی، دامی وکی، دامی وکی. رسول اللہ علیہ السلام وی وی رب العالمین وی اعطویته افضل مما اعطی السائلین. دا کم سوال کون کی چی سوال کئی، نو دا قرآن طالبان لبز دمر اجر ورکما چی غب دا سوال کون کو نڈیری. اشارہ دے خبری تا دے ورنو،
یو سړی مونږ کوي یو ټوله ورځ الله نه جاړي او سوالونه کوي او یو سړی قرآن ته ناست دی. دا حدیث قدسی دی چې د دې قرآن والا دغه سوال کوونکي نه ښه دی او الله دله د هغې نه ډیر اجر ورکوي. قرآن نیس گنج خدا است، دا خدا الله یو خزانه ده، دینه اوس پایده والی. یو سړی به لګی الله ته به جاړي سوالونه به کوي او تاسې به قرآن ته ناستې وی او د هغې نه الله تاسې له غټ اجر درکوي. الحمدلله دا د الله ډیر لوی احسان دی. من شغله القرآن وذکری عن مسألتي أعطيته أفضل مما أعطي السائلين. بي جناب رسول الله عليه السلام وي رب العالمين ويددي وفضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على خلقه. وفضل كلام الله ده رب العالمين ده قرآن فضيلته على سایر الکلام پر طول خبر وبانی دسی دے کا فضل اللہ علی خلقه لکا رب چی پا مخلوق چون غورا دے اللہ پا مخلوق چون غورا دے نو دا نور و خبرنا دا اللہ دا قرآن پا زیلتم دوم رڑیر دے. و فضل کلام اللہ علی سایر الکلام كفضل الله على خلقه. ده الله تعالى ده كلام غرواله په نور كلامونو باندې دا سيده لکه قران كريم په نور خبرو د سي غره ده لکه الله رب العالمين چې په مخلوق څونه غره ده. ده څومره لوی فضیلت ده. دریم فضیلت د قران امام مسلم په خپل صحیح کې یو حدیث راوړی دی. جناب رسول الله علیه السلام وی القرآن حجة لك او عليك. قرآن کریم یا به په تا باندې دلیل او یا به قرآن کریم ستا دپاره دلیل شي. القرآن حجة لك او عليك. قرآن کریم یا به تا باندې دلیل او یا به پتا باندې دلیل شي. سمانا که قرآن دی یاد که عمل دی پی وکه بلتا دی وخه و انشاءالله دا بستا دلیلی سبب راضی و قیمت کی بل شفاعت کی. الله دی دسی وقت راولی چه من قیمت کی راروانی و قرآن ولاری او وی چه الله از ما مرگری رال او استم دلاز نوونی سی و شفاعت را لوکی. او عليك قرآن کله په انسان را ګرځي چې انسان په عمل ونه کی نو به دا قرآن په انسان باندې حجت ګرځي. قرآن کریم به په انسان باندې حجت ګرځي. حدیث کې راځي رسول الله علیه السلام وی رب قارئ یقرأ القرآن والقرآن يلعنه. ډیر کرته یو سړی قرآن لولي او قرآن پا غی باندی لعنت کئی. قرآن لولی او قرآن پا غی باندی لعنت کئی. اللہ دی من دی مصداق نگر سی چو قرآن یو چوئی او سڑے بل چکئی. قرآن واوری او پا قرآن عمل ونے کی نو قاری دی قرآن دی قرآن لولی لیکن بیم پی قرآن لعنت کئی. داد مسلم حدیث دی القرآن حجة لك أو عليك. قرآن كريم يا با تابان دي حجتي أو يا با قرآن كريم استاد پار حجتي. دعا شير زنهاي وروايات دي امام بخاري امام مسلم امام ابو داود امام ترمیزی امام نسائی دي طول را وڑه دي روايات. روایت دا چا دے دا ام المومنین عائشی صدیقی رضی اللہ تعالی عنہ. عائشہ رضی اللہ عنہ وی
وای محمد رسول الله علیه السلام ویری دی الماهر بالقران مع السفره الكرام البررا، اغه انسان چې هغه په قران باندې الله پوی کړي، ماهر بالقران دی ته وی چې په قران پوی، الله به قیامت کې د پاکو ملائکو په سب کې راوچت کی. بیا وی والذي يقرا القران ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له اجران، اغه انسان چې هغه قران لولي او د قران کې دیکي وي جبې کې نخلي، نو دل دو اجر دی. یو اجر خدا دی چې د قران طالب دی، او دویم اجر خدا دی چې د تکلیف ډیر دی او تا. نو معلومیږي دا چې د الله د دې کتاب دی چې څونه په ځان تکلیفې نو غو نه الله له اجر درکې. بعض خلک وایي زمونږ په جبل خدي وي تا خو دوه ګټې وکړې، یو د قران طالب شوه دا ګټه، او دویم تکلیف د تب کې ډیر ملاويږي نو دا دې بل ګټه. دا د بخاری او مسلم روایت دی. مزیم وکړي د قران طالبانو چې سبا الله د ملائکو سب کې راوچت کی او جنت ته ور روان وي، الله دې لازمن نصیب کی. او مزید هغه چا دی چې د الله کتاب وای او یادیږي نه او تکلیف سي یادای، نو دم پکې دوه غټې وکړي، ډبل ثوابونه واغستل. امام ابو داود، امام ترمیزی، امام احمد او مصنف د ابن ابي شيبه کې، امام حاکم دا ټولو دا روایت راوړل دي. روایت دی د عبد الله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنه. روایت دا چا دی؟ د عبد الله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنه. امام ترمیزی هغه وی دا حدیث حسن دی. روایت دا دی کله چې قیامت قائم شي یوقال لصاحب القرآن اقرا ورتقی ورتل کما كنت ترتل فی الدنیا فإن منزلتک عند آخر آیة تقرأه من کتاب الله. د قران قاری ته به ویل کیږي اقرا قران لولا ورتقی او د جنت په دی پاوړو بر ورخیجا. حدیث نه معلومیږي چې د جنت کې د څه درجه او پاوړې مشته دي، نو دا قران لولا او زب سے برا زا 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 خود سی لولا لکه دنیا کې چې د څنګه لستا ک دنیا کې په تیزه لستلې نو اوس به تیز زی. او که دنیا کې دې په مزه لستلې نو ډېرې پوړۍ به پاس کې. ستا کور په کې کم دی عند آخر آیت تقرأه من کتاب الله، بچې خیرنې آیات په کم ځای ختم شو نو هم قستا کور دی. مزید د قرآن د قارئانو، مزید د قرآن د طالبانو چې الله ته وایي زلوله قرآن او ورخیجه په دې درجو باندې. حدیث کې دې ته معلومیږي چې د جنت کې درجه مشته دی، درجه دی پوړی ته وای. او حدیث کې دا معلومیږي چې د جنتی ترقی چې ردا به د قران په لستلو باندې کیږي. نه هم روایت د ابو موسی اشعری رضی الله عنه روایت دی. چا روایت دی؟ ابو موسی اشعری. دا یو یمنی صحابی دی، ابو موسی الاشعری، د اشعار د قبیلې دی.
ابو موسی اشعری وی نبی علیہ السلام وی دی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی دی سی وی دی مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة طعمها طيب وريحها طيب ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة طعمها طيب ولا ريح لها ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب ولا طعم لها ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة طعمها مر ولا ريح لها امام بخاري دا روایت راوړی دی بے ویما حدیث کے چلور مثال محمد الرسول اللہ ذکر کړی دی سو مثال ذکر کړی دی چلور مثال یو مثال اگر مومن مسلمان چې مومنم دے مسلمانم دے او قرآن لولی اللہ وی دے دی مثال پیغمبر علیہ السلام وی د ترنج د بوٹی دے گلگل چوتا وی خوان دیم خنے و بویم خنے دویم اگر مومن دے چې اگر مومن قرآن کریم نلولی خپل مومن دے خو قرآن نلولی نو وی داغی مثال پشانت دا کجوری دے خوان دے خدے خو بوی نشتا دے دے حدیث کی تسی پوئی گئی پیورونو یو اغا مومن دے چه اغا متعدی مومن دے خپلیم ایمان دے و بلتیم خی نو دا دا ترنگ مثال دے خپلیم خوان خدے و بوی بلم اخلی دویم اغا مومن دے چه لازمی مومن دے خپل مومن دے خو بلتا چه قرآن نخی اللہ وی پیغمبر علیہ السلام وی دے کجوری مثال دے دا دی کجوری خوان شتا دے خو بوی نشتا دے نو دا زان نا ترن جوڑ کئی دا زان نا وچا کجور ما جوڑا وی خیل دی خبر بانی درم اغا بیدی نا سڑے دے چه قرآن لولی وی دا دی دا کشمالی دا بوٹی مثال دے کشمالی بوٹے چه دی خلی تا که خلی دی ترخا کئی خو بوی خده دا منافق بیدی نا ظاہر که قرآن وی تبوی چه دا دندار دے بوی خده لیکن آخوا کشمالی دے ورک ورلی مرائی دی خرابی او دری ماغ منافق بیدی نا دے چه آغا بیمانم دے قرآنم نوی نوی دا دی دا ملغونی مارکونده دا ترخه اندوانه چو تاوی دا دی مثال دے خوان دی ورکشی و بوی خشتا دیم نا خبر بانی پوشوی که نا حدیث سنگ دے مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثال داغ مؤمن چه قرآن لولی که مثل الاترجا مثال دا ترنگ دے طعموها طیب چه داغی خواندم پاک دے وریحها طیب و داغی بویم پاک دے و مثل المؤمن الذي مثال داغ مؤمن لا يقرأ القرآن چه اغا قرآن نلولی مؤمن دے خو قرآن نلولی که مثل تمرتی مثال پشاند کجوری دے طعموها طیب چه خوند خده خو ولا ریح لها بوی نشتا دے و مثل الفاجر الذي مثال دا اغا بیدینا يقرأ القرآن چه اغا قرآن لولی که مثل ریحانا مثال دا کشمالی دا بوٹی دے ریحوها طیب چه داغی بوی پاک دے ولا تعملها خوند نشتا دے و مثل الفاجر الذي مثال دا اغا بیدینا چه بیدینام دے او لا يقرأ القرآن چه قرآن نلولی که مثل الحنزلا مثال دا مارکونده او دا ترخی اندوانی دے ملغونی چه اتوی طعمها مرون چه خوندی تریخ دے ولا ریح لها و بوی نشتا دے امام بخاری دا روایت ذکر کرده دے لسم روایت دا عمر رضی اللہ عنہ روایت دے او دا گنو صحابونم نقل دے
چې نبی علیہ السلام ویلی دی مسلم کې حدیث دی ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويزع به اخرين الله د قران په وجه ډیرو قومونو له عزت ورکي او قران کریم په وجه باندې ډیر قومونه ذلیل کوي بس چا چې قران را واغست عمل په وکه نو رب العالمین ول عزت ورکي او کوم انسان چې هغه قران باندې بالکل راوی نخلی یاد نکی عمل پی و نکی نو اللہ دی انسان لتن کی عزت ولا نور کی اللہ ذلیل کی ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما و یزع به اخرین بنی امیو کی صد پاسا اتیش گورنران راغلیو او دی کی د چلیر شتو نډیر دا مریانو آزاد شوی مریانو شهاب زهری تا غباد شاوی وی بی ما ساده ها اولایی دی دا سرداری پا چه وکڑا تحزیب الکمال که امام ابن میزی دی کلی دی روایت را وڑه دی چه کل دا عبدالملک خواله ورغه نو آغاو تا ویل دا پلانی گورنر چوک دی وی پلانه وی مره دی که عرب وی مره دا نقل کولی نقل کولی آخیر و تا وی بی ما ساده ها اولایی د مرایانو دا گورنری او مشری په څو وکړه نو هغه ته وای چې سادو به روایت و دې رايا دین او علم وسو نو هغه ته جواب کی وای ان اهل الروايه و دې رايا لا ينبغي ان يسودوا چا کی چې د الله د کتاب دینی کدا د رنگ نه توري کدا د قوم نه کمزوري کدا غریبی و چې دا الله دین وسین رب العالمین عزت ولا ورکی عبد الله ابن عباس دی د زید رضی الله عنه د وخی محاریلی ولې دی ابن عبد البر دی جامع بیان العلم و فضلی کی ذکر کړی دی اسړی او ته وای الست ابن عباس ابن عباس نی ویم نو به او ته وای ته د نبی علیہ السلام د تر زوینی ویم وای الست برجل من المهاجرین مهاجر نی ویم وای اتاخذ برکاب رجل من الانصار د انصار د سړی د وخی محار دینی ولې دی هغه ته وای من کې چې قران او استاد منګه د قصې قدر کو د رب العالمین د کتاب ډیر فضایل دی دا یو څو ته منګه ویلې علما او دې کې کتابونه لیکل دي محدثین باب ذکر کوي کتاب او فضایل القران قاسم کتاب لیکل فضایل القران فریابی کتاب لیکل فضائل القرآن دیر علماء پا دیبانی کتابون لیکل دی علا کل حال قرآن دا اللہ کتاب دی رب عزت من دی دا اللہ کی کلام هم عزت من دی او دا چا سچ دا قرآن تعلق جوڑ شوی دی اللہ اول عزت ور کرده دی گورا ملائکو کی جبریل عزت من شوالی دا قرآن سند کرا دی انسانانو کې محمد رسول الله د عزت والا دی ولی د قران سند کې راغلی دی زمانو کې رمضان عزت مند دی ولی د زمانی په نسبت د قران سره تعلق جوړ شوی ليلة القدر عزت مند دی ولی قران سره تعلق جوړ شو مکه کې مسجد حرام کې یو منز په یو لاک دی ولی قران په کې اول شروع شوی دی مدینه کې یو منز مسجد نبوی کې په زر دی ولی قران په کې دغه شوی دی فما ظنکم بالذی عمل بهذا ستاسو څه خیال دی په هغه چا چې هغه په قران باندې ځان ستړی کړی قران بهترین کتاب دی کله چې بعد روزی میش او بخاری کې حدیث دی جبرئیل براته او محمد رسول الله ته په یو دارسه القران قران به ته درس کوو قران به ته ویو نو منګه او تاسو د الله سبحانه و تعالی د کتاب شروع کړی دی الله دې مشکلات مخې ته نه راوړي رب العالمین دې موږ ټول له صحت راکړي او الله دې وکړي چې موږ دې قران کریم باندې خپل ایمان ډیر کو بس قران به دې د پاره نه وي چې ما ته خلک خمولا وي خسړې راته وي نه کدی فکر باندې چا وي ترمیزی کی حدیث دے دا جہنم غور پہ گرمی کی
نو منګه او تاسو په قران دې د پاره ویو چې الله په موږ ته هدایت وکړي. رب العالمین په زمنګ اعمال برابر کی زمنګ په د الله سره تعلق جوړ شي او موږ په الله ته ورسیږو. صحیح وی کړو دې کې بس موږ نه د ریا مقصدی دې کې بس موږ نه چاته ځان خودل مقصدی دې کې به موږ خالص خپل الله ته ځان نږدې کوو. نو په دې طریقه به موږ قران کریم ویو.